بسم الله الرحمن الرحیم د شرق راډیو تلویزیون ډیر قدرمن لیدونکو اردن کو السلام علیکم په دې هله چې روغ جوړ خوشاله سوکاله اوسه سلام درن خبرو خبرونه ده په خبرونه کې ترڅو مارشال حلیم سره کوم معمول سره سم په دغه خبرونه کې موږ په بیلابیلو مهمو سیاسي مسایلو بحثو چې په اوسنۍ خبرونه کې د افغانستان پر روان وضعیت او په ځانګړې توګه البته د روسیې لخوا طالبان سره په مالی مرستو باندې بحثو دوستانو له تېرو شاوخوا دو کلونو راهیسې لکه چې ولسمشر غني البته واګي پلاس کې اغېستې دي او دا خو درې کاله کېږي خو په دغې برخه کې اوازې خپرېږي چې روسیه مستقیما طالبانو حمایه کوي هغوی ته مالي او نظامي مرستې برابروي خو په دغه برخه کې لا هم موثق اسناد نه خپره شوي خو زما لپاره نوي تازه راپورونه البته د بریتانیا ټایمز ورځپاڼې د راپور له مخې ویل کېږي چې هغوی د طالبانو د یو مالي مسؤول لخوا لیکلي دي چې په تېرو اتلسو میاشتو راهیسې هره میاشت کې روسیه وسلوالو طالبانو ته د 15.2 میلیونه ډالرو په ارزښت تیل ورکوي هغوی سوداګرو ته ورکوي له دې لارې عواید ترلاسه کوي نو دا چې دغه عواید به څومره د هغوی لیکې قوي کوي او د افغان دولت او د روسیې اړیکې او په څنګ کې د امریکا حضور په افغانستان کې تر کومه حده پورې دغه مسایل داسې لور ته بیول شي چې هغه د افغانستان به ګټوي په اوسنۍ خبرونو کې په همدې مسله بحث کوو موږ سره په اوسنۍ بحث کې درانه مېلمانې هر یو زبیول ازمری د ننګرهار دولتي شورا منشي او همدارنګه عمل ننګرهار د پوځي چارو شنونکی او کاربو دواړه تسلیم شو خلاص کړي شي خیر ستاسو خیر مله صاحب که څه هم په دې روسیې کې د سولې په ارتباط خلکو توقع زیات شوې دي کله چې امریکا دغه نوې پالیسي اعلان کړې ده ولس په دې هیله ده چې پاکستان باندې ته مجبور شي چې البته په افغانستان کې ثبات لپاره یو مثبت قدم پورته کړي په همدغه لړۍ کې امان کې وغونډم ترسره شو پرله پسې هڅې دا دي چې سولې لپاره شرایط برابر شي خو متاسفانه موږ تاسو تېره ورځ د ډېرو بدو واقعاتو شاهدان شو هغه کې د نظامي سربازانو سربېره ملکي تلفات هم ډېر زیات وو ولس یو قسم مشوش حالت کې دی ولې په دغه یو حالت کې چې یو طرف ته سولې ته خبرې کیږي د سولې لپاره زمینی برابرۍ کې طالبان ولې داسې حرکتونه کوي چې هغه البته وژونکي حملات دي د نظامی سرتیرو سره سره ولس زیانمنوي بسم الله الرحمن الرحیم مارشال ستاسو ته قدرمن میلمه او ګرانو لیدونکو د رادیو اوریدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم دا سده مخه ده پرونی پیخه چې په پکتیا کې رامنځته شوی د شهیدانو ته د خدای د نجات غواړو ټپیانو ته صحت غواړو کورنۍ ته تسلیت غواړو د خدای نه تاسو پوهیږئ چې افغانستان په دې څلورو لسیزو کې د مختلفو خواوو نه په سیمه ییزه کچه په نړیواله کچه د زورواکو د استخباراتي جګړو تر فشارونو لاندې او قرباني افغانان دي په مختلفو دورونو کې تر اوسنۍ لحظې پورې یو خواته چې موږ ګورو د صلح خبرې دي او بل خواته چې ګورو بیا جګړې داسې زور اخیستی چې دا ولس ډېر په تشویش کړی وي د دې عمده لامل دا دی چې هغه مسله مخالفین چې د پاکستان د ایسای د خوا نه امکانات ورته برابرېږي هغوی هېڅکله سولې ته په غاړه کې نه دي د پردې تر شا په ډیپلوماتیکو الفاظو باندې پاکستان همیشه نړیوالو افغانانو ذهنیتونه دې ته اړولي چې هغوی یوازې د صلحې خبرې کوي خو په عمل کې هغسې نه ده یو د پخوا په پرتله که موږ فکر وکړو چې پاکستان به خپل مسیر ته تغییر ورکړی یا به یې نه وي ورکړی دغه عمان کې دا ناسته چې وشوه دا 15مه ناسته وه دا باید یو کال مخکې یو څه د پاسه یو کال وړاندې باید دغه ناسته ترسره شوې وای خو کله چې د افغانستان سیاسي نو جلالتما ولسمشر د صلحې حرکتونه چې د پاکستان د خوا نه ولیده زه نور دې ته نه ښکاوه خو بیا هم دا چې د ترامپ د خوا نه چې دا نوې ستراتیژي د امریکایانو اعلان شوې ده پاکستان بیا تر فشارونو لاندې دی او دوی غواړي چې یو لارې نه نه یو لارې نه د دغه فشارونو نه ځان خلاص کړي او نړیوالو ذهنیت بیا دې ته واړي چې پاکستان لیوالتیا لري چې په افغانستان کې صلح راشي او تروریستي ډلې ختم شي نو زه فکر کوم چې دا د وخت ضایع کول دی او افغانانو ته په سترګو کې خاوره اچول دی او پاکستان بیا هم خپل د مقاصد د ترسراوي دپاره کار کوي پرونۍ پیښه په پکتیا کې وشوه خوشبختانه چې د دوو پیښو نه مخنیوی وشو په کابل ښار کې چې په هغه یو مازدا موټر چې نیول شوی و تاسو په جیلیان کې هسته چې څه د پاسه 2 تنه انفجاري مواد پکې ځای په ځای شوی و هغه هم ونیول شو دویمه پیښه مخنیوی چې وشو هغه هم 2 تن په شاوخوا کې انفجاري مواد و خوشبختانه چې د هغوی مخنیوی وشو خو دا د کوم خوانه چې تمویلیږي
او امکانات دوی ته برابر کیږي دا په دې کې مستقیما ISI لاس لري د دې ترڅنګ په ډېرو مواردو کې لکه چې تاسو ویلي او د ټایمز ورځپاڼه خبره کړې وه چې طالبان ته تخمینا د میاشتې 2 میلیون ډالر د تیلو د مدرک نه مرستې کیږي او هغوی د دې نظام په مقابل کې جنګیږي تاسو هیوادوال په جریان کې چې د وخت شوروي اتحاد د مرحوم اعلیحضرت په وخت کې د سردار محمد داود خان په وخت کې په افغانستان کې نفوذ هم درلود او ډېرو اساسي او بنیادي پروژو کې سرمایه ګذاري هم کړې وه د افغانستان د نظام دپاره چې یو څو بېلګې چې وي هغه دا دی لکه داسې فکر وکړو د ننګرهار پوهنتون د درونټې د برېښنا بند د بیسودو پل د کامې پل د نغلو د برېښنا بند همداشان په پروان کې کانال د ننګرهار کانال دغه په د کابل پولیټکنیک پوهنتون د عربي پوهنتون دغه ته بنیادي پروژې وې چې شوروانو پکې سرمایه ګذاري کړې د خپل د نفوذ د پراخولو او د ساتلو په خاطر بیا د هغې نه وروسته چې کله خلق دیموکراتیک ګوند سیاسي قدرت ترلاسه کړ بیا موږ تاسې د دې شاهدان یو چې دغه وخت د نظام ټول نظامي قوت تر سکاټ راکټه پورې د شورویانو دخانه ورکول کېده دوی په هغه وخت کې دلته کافي نفوذ درلود او امکانات درلودو د وروسته ځل دپاره چې کله 2000 لومړی کار کې امریکایانو په افغانستان کې حضور پیدا کړ دلته د روسانو د خپې ښودلو ځای پاتې نه شو او هغه ډلې او ډلګۍ چې د روسانو سره دلچسپي درلودو هغوی په دومره قوت کې نه وو چې روسان دلته وساتي که نه که تاسو پام وي په بګرام کې امریکایان هم راغلي وو روسان هم راغلي وو د کابل په وزیر اکبر خان کې روسان راغلي خو ونه شو ساتل کېدی روسان بیرته لاړ روسان چې په خپل هغه راتګ کې چې د 2000 لومړي کال کې چې کابل کې حضور پیدا کړی وو په هغه پروسه کې چې ناکامه شو اوس د بیا ځل دپاره دوی وغوښته چې په افغانستان کې د امریکایانو په شتون کې روسان ته لاس نه پیدا کېږي روسان وغوښته خپل مسیر ته تغییر ورکړي د پاکستان د لارې د ایران په منځګړیتوب د پاکستان په منځګړیتوب د طالبانو حمایت کوي د طالبانو ملاتړ کوي او طالبانو ته مرستې ورکوي د افغانستان د نظام په مقابل کې جنګي خو زه بیا وایم د یو افغان په صفت هغه تېروتنې چې دوی په افغانستان کې دوی حضور پیدا کړی وو نظام هغه هم یو تېروتنه وه چې دوی وکړو او د بې ځل دپاره چې دوی طالبان زموږ د نظام مخالفین تمویلوي او تجهیزي امکانات او منابع ورته ورکوي او اسلحې ورکوي نو زه فکر کوم دا د هغې نه پسې قوي تېروتنه ده په دې کې روسان به خپلو اهدافو ته ونه رسېږي او لکه د تیر په څېر بیا به مخې په دې خاوره کې تور وي خو دلته موږ د بهرني هیوادونو د سیمې هیوادونو د نړۍ د هیوادونو سره په انوال کې هم نه یو په هغه قدرت کې هم نه یو په هغه توان کې هم نه یو خو زموږ هغه مسؤلین او چارواکي د وړوکې ادارې نیولو تر جمهوري ریاسته پورې باید همیشه محتاطانه حرکت وکړي د خپل د ګټو د خوندیتوب دپاره د یو سالم نظام د جوړېدو دپاره جدي و قاطع ګامونه وړاندې کړي او چې موږ د دغه ناخوالو د مخنیوي دپاره د بهرنیانو د مداخلو نه خلاص شو او یو غښتلی او پاک سالم او شفاف نظام ولرو تاسو ننګرهار صاحب تاسو ته ولې روسیه یو ځل بیا غواړي د افغانستان په قضایو کې مداخله وکړي لکه څنګه چې مخکې اشاره وشوه هماغه غچ ده چې امریکا د افغانستان په قضایو کې روسیې له میدان لرې کړو اوس روسیه همدا غواړي چې هغه لرې کړي که نه یو مسله چې بل تکراري په دې روسیې کې ویل کېږي روسیه د داعش نه ویره لري چې داعش د روسیې په طرف روان د خپل دفاع په خاطر باندې هغوی طالبان حمایه کوي مجبور کې ستاسې انګېرنه څه ده دغه کومک چې دی دا اوس طالبانو سره چې کوي دا یو بل اړخ لري هغې باندې ډېر بحث په کار دی هغه بل اړخ لري چې د تجربې نه د افغانستان د مجاهدینو په نامه باندې امریکایانو درته استفاده وکړه یو میخ یې په وطن کې پرېنښودل هغوی د اوس د خپل ځان او د پرسنل د سالم ساتنې په خاطر باندې دغه دهشتګره ډله چې د همدې ځای نه نمو کړې ده او دې وخت دا یو فکر نه کوم ځکه چې دا د تخصص تربیه شوي خلک دي بیا هم که دا داسې کوي نو دا د خپل پرسونل او د وطن د ساتنې د بقا د امنیت په خاطر باندې به دې خلکو سره دا کومک کوي تر څو د دې په افغانستان په خاوره کې د دې په مقابل کې استعمال کړي او روسیې د روسیې چاپېریال ته داخل نه شي دا ټوله جګړه استخباراتي ده استخباراتي جګړه ده استخباراتي ټول مسایل برابر دي امریکایانو کولی شو چې خپله استخباراتي جګړه هغه اول پروګرام چې په افغانستان کې تطبیق کړو
خلاص شو وزیر مقرر شو معاون مقرر شاروالو پیاده و باوانو سچوائی دا مقرر شو دا نظام دا پارا وسا غیدو هم سیاست مداران داری ارکان حربان داری نور شخصیتون تاریخی داری دا دیر دا پار بیو پروگرام جور کردی دینا چی دا شوروی لدغا که گیله که خپل جنرال دغه سالنگیری تیل خرسی دتا پچای خرسو رو پامی طالبانو بی خرسو کرد دیر لری نزو ولی دیتا گوتن نیسو کاغم یاد کردی نو دادا نبا یاد کردی دی دو برا پور کردی دا تجارت پا افغانستان کی شروع دی طول جهان گور اول من حس نل رو تا لری چشه چه دفاع که یاو بزدیو چه زاوانی مزو وطن لرم او زی ساتم سکارت لری بیم یک لری بیم چل لری تی شست و چار رنگو نلری افتاد پی پی لری زوو لری رادار لری تایار لری حکومت حکومت سین حکومت د چا د پاره د پنجابیان د پاره د څو لاس پوستو افغانانو د لاسه افغاني ښځې پرې خرڅېږي وطن پرې در بهبه خرڅوي سانګونه ټنګونه او تیارۍ ورته وړي ورته یې کېښودلې اوس راغلې د پاچاهۍ ته راغلې او په تور مجبورې چې بیا پور وسي هغه ورته مولدین ویل کافر دي کافر نو چې خپله مسلمي اسیا ورغې هغه د کافر کلمه هم خلاصه شوه ځکه ورغې هماغه بستره کې ورسره ودو شو ورسره یې ورته ورکړلې او راغې دغه مسله اوس دا استخباراتي جګړه د جهان جګړه ده دلته چین مداخله کوي نن سبا به واوري چین خپل قطعت راوباسي وروستي خو راایستلي دي ایران افغانان جذبوي فامیلونو سره چې په افغانستان کې په آینده کې انفجارات وکړي د دې مسلې حل پاکستان سای نه دی د پاکستان د سای رهبري مسوله ده چې څوک یې رهبري کوي او څوک ورته دا لارې ښایي دا خو یې نن په ګردیز کې درته والوځو چې سبا د اشرف غني میز کې درته یې وغواړي درته یې الوځي دومره امکانات برابر دي د اشرف غني میز نه دی په دې کې چې درته کېږي او پلان یې دا درته الوځي دا زه درته وایم هسته استخباراتو د کارمن څنګه دغه ادا څنګه کوو چې تر دې حتی پر شرایط برابرې تاسو وایي چې په افغانستان کې هېڅ هم نشته د افغانستان اوس خو تقریبا په لکونو فوز لري نسبي په نسبت پخوا بېسالهتګونه شوي دي سیایی لخکر نه یاد بکر صد مرد جنگی دی ها صد هزار پچی چی؟ پچی رادان لری؟ کروز تا لری؟ تسکات لری؟ بیمچل لری؟ توبچی لری؟ چاگر لری زیو لی؟ نه یه پا لری با پوزیون پا کسو که داده گرزی نمو خدا ساراندویان کار ساراندویان نواخ دی سرادی پوری اوتر یا کار سرادی دوزار دفاع پوری تر دلی خبر دار چی دو وزیر دفاع در کمانده دلی اغای نواخ دی بیدر تا اوتر دی پچی شی جنگ که دا استخباراتی جګړه ده ډېر پخوان جوړه شوې ده اوس روسان د خپل چین ګوره زر د چین درته وسخم چین نږدې د پاس په قطعت راوستې وروس د خپل د خپلو قطعاتو د نابودۍ یا د خپل وطن د نارامۍ یا د هغه چې په لاس کې وو د هغې دپاره طالبانو سره مجبور دی چې کومک وکړي که نه یې کوي زیو چوکۍ به ځکه دا خلک به پرې ټکوي او دا جنګ کې به تلفات دا ملت افغان سوځېږي او رهبران به ناست دي زامنو په لندن او فرانسه کې وایي ما ته وایي چې ته مکتب ته لور ملېږه او خپل زامن په لنده او لورګانې فرانسه او لندن چی کې په دغه کې په امریکا کې سبقونه وایي او زما زوی ته وایي چې ته مکتب ته چېرې بم درته کړم دا ټول استخباراتي لوبه ده ډېره درنه په دې باندې وزاد نور ورکوم دا ما ته زما مستقلي استخبارات ما ټلوي ژورنال زما ممکن نیولې د سرو زرو مډال مو واغوست ډاکټر نجیب نه پېښور کې غریب شو خاص دا چا چې مسلک نه وي او څوک چې بې مسلکه ته یې نه وي هلې سته ویلې ځینې علامونه وله ځینې لایې علامونه کل دا نه کله برابر در ځان سه وایي زه صد الله عمره خلفه رجب ساعته د نبي علیه السلام حدیث دی که ته کار نهلو هلته ته بې مسلکو ته وسپارې یا د ورځ د قیامت انتظار وسی د کارونو خرابولو ورځ پوره خرابېږي کوم شی جوړ دی مهرباني هغه شریعت چې تا وخت حکمتیار صاحب کومه دغه شریعت دی آسماني چې نافذ دی هېڅ قانون نشته په افغانستان کې چور تالا غلا تر اوسه پورې کار نه یم فقط بېګا ته وګوره ډوډۍ پیدا کړه حاجي مې شدا د څه سرکم دې په ډاګه ته کوي او زاهد ټول ته وایي چور تالا رشپات پیسې په چوکۍ په دوستۍ په انډیواله په مسلکیت نشته په صداقت ایمانداری نشته نو دا حالت روسان د خپل بقا لپاره چې د خپل خاورې تر تاثیر لاندې شي دغې ته به پیسې ورکوي تیل به م ورکوي پیسې به م ورکوي دا سلا به م ورته ورکړي تر څو چې دا دغه داعش دی که پایش دی او فحشه کورنۍ راغلې راپیدا شي ورپسې سرې لښکر هم راغلي یو بله پرون خبر شوم چې سرو په نامه یو لښکر پیدا شو هغه پسې راغلې هغه مې دا ټول وژلي
د دې د دفاع لپاره به مجبور دي چې تاوانو کی اوري کی چې ستا وزیر دفاع په تیر خرڅي نو خو حتمانه لکه چې په تیر باندې تر سره کیږي اوس ما خبره کی دا پرونه بل چې د مرک شوی دا کم نه پر دې مور پلان لرل دی و ماشومان لرل دی نه لرل مور یې لرل پلان لرل دا وسیو پروبای ورتي اشرف غنی به ورتي درې کاله کیږي زموږ شو دي ماته تر اوسه پورې دا نه دی راکړ شوی ماشین راکړ ورتي او درې لک روپۍ ماش ریس دا غلري د سترې میاشتې د دې شهیدانو مالونه درې کاله کیږي ماشین نه دی راکړی زما دا ورڅ وخه اولی شهید په نګرا کې زما زوی مې دا وای کی د لغمان په گیټ کې شهید شو درې کاله کیږي چې ماشین درې شپږ کاله کومې نه لې شهادت جوړ کو خلک مجبور دي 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 مجبوري چې تنگ شي په جنگ شي غل شي داړه مارا شي قاتل شي فرار وکړي د وطن د دستان مبارک دین نه واوري دا بیا او هغه مجبور دي چې وایي نو کې کوي پوسټ مار کې روسیا په اقتصادي لحاظ دغه وړتیا لري چې مثلا د ناټو او امریکا په مقابل کې دغه سي یو حرکت وکړي کنه دا پټ حرکتونه دي دغه دا سي حالت به چې نه د افغانستان قرار لري کله چې نشي روسان سره د پروتوکول ځکه یو څه خبره و تامین په ځای ته رم په ځای څنګهونه پرسته زه شمالي وزیرستان ته لاړم دا لوی موټر نه دی پرې کې سره وړلې او نو ویلې تالوګو پرې کې دا بل چی پورته تي فیدا سلاګان شمالي وزیرستان ته ستل خيمي دی وړلې همدا وخت مارټو وخت دا حالت ته خود سی وخو چې مذاکرې وسره نو وطن په امن کې پاتې و سلا به وي ته چانه اخلي سلا چانه اخلي پچې شي اخلي اخلي پچې شي کوم فابریکه لري د خدای د په دغه دابل پښتنه کوي دومره ملیون ډالر به خارج کړي خدای ته خدای خامته فابریکه جوړه کړي چې زه دا کاری وشکوم هیڅ څه کوم د خامته لا غونډه وکړه چې دوه غونډه بل ډول کړه ته چې زه افغان یم کنه زه پښتون یم کنه چې زه کاری وغونډه ته خپل وته په خارج کې دومره دنیا ده په خارج دې خارج دې نه سکو خدای ځان دې غلا کړی اته جوړي څه درس کوي هر هغه څه چې په درد نه خوري هغه باندې باس کول هغه باندې خبرې کول نو نن جهان ټول پوي دی کدا سو بوج لا شپون نه دا شپون بوی دی دا شپون نه دی غره کی دا ولا په دې پوی دی وای دا دغه سکی سو دا دغه سو اخیو نن ستاتې په شمالي کې دیفو فراکټ شته کې دا وای کومندان نه کته کېدل وا سره کړي و دیفو به تخلیک کړي سلام راوړي وځو ته هر څه چې دن اسای دا ورته دی سای په داران اسای ته وای هغه کار تدبیکی که تدبیکی که دون که حتما دیو هست دیو هست منو کس برای سبرازو دن روال مسئولیت پا دیو برخی افغانستان که اگوی دیو لر باقا دا چه خبر اقدامات دو پاره یا یو سه شرایط دو پاره غلیش افغانستان که توریزم به ختمه و فساد به ختمه و مثلا مافیا به ختمه و نشهی توکی به ختمه دیو لر تاخذات سریع و زراغلی دیو پتسان که اگوی یو سن زاکت لر روسی سره اگوی چنگ خاموش دی پا دیو برخی اگوی را پا نړیوال ټولنه چې په افغانستان کې خپل مرستې وړاندې کړې دي دا کافی پیسې و دلته چې دا ظرفیت نه و یا هغه سالم خلک په دنده نه و چې دوی د نړیوال د مرستو نه په ځای کې استفاده ترې ونه کړو بلکې په فساد په برخه کې هغوی هم لاس درلود دوی هم لري یو بله خبره دا ده چې دا که موږ ټول خبرې په ایسای اچوو په کیجیبي اچوو دلته مقدس کم چاته شته چې د ملک واګه اختیار په لاس کې درلودو یي اوس لري پرون درلودو دلته دا نظام خه مدیریت شوی نه دی مونږ هر خبره چې وکړو هر ستونزه چې وګورو که ناامني که فساد یې که زور په لوی لاس دغه شرایط برابر شي وو د نړیوالو روښانه که نه دلته خپل افغانان غفلت مثلا تاسې وګورئ اوس د سیګار په نامه یو اداره ده پرله پسې راپورونه خبرې په هغه وخت کې دغه مسایل نه وو هغوی په میلیاردونو ډالرو افغان دولت ته ورکول لیکن پوښتنه نه کولی دا پیسې چېرته ځي یعنی یو لړ مسایل دا دي چې په لوی لاس امریکا دغه زمینه برابره کړې چې یو اناشي رامنځته کړې په ډېرو برخو کې تېروتنې شوې دي تاسو په جریان کې چې په لومړي ځل لپاره په بن کې هغه غونډه جوړه شوه چې د افغانستان سیاسینو مصالح مخالفینو ته پکې برخه ورکولو هغه هلته اشتباهات هماغه ځای نه شروع شوی دی چې تر اوسه یې موږ جبران کولی نه شو او د زیانونو سره مخامخ یو او که اصل خبره ته موږ فکر وکړو تاسو ستاسو به په یاد وي چې د شوروان چې په افغانستان کې حضور درلوده همدغه پاکستان او همدغه مجاهدینو
چې د شوروویانو په مقابل کې او د پاکستان په امکاناتو باندې د شوروویانو ته په مقابل کې اشخاص او افراد او ډلې او تنظیمونه جوړول او منځ وړلو. خو اوس هماغه روسان دي، هماغه پاکستانیان دي، هماغه ایرانیان دي، هماغه طالبان دي چې ځان ته مجاهدین وایي، د خپل د ګټو دپاره د روسانو د امکانات نه استفاده کوي. سیاست آخري نقطه هم نه لري، آخري خبره هم نه لري، استقامت هم نه لري چې کوم خواته یې ګټې وي هغه کار کوي. روسان د خپلو ګټو دپاره کار کوي، امریکایان د خپلو ګټو دپاره کار کوي، پنجابیان او ایرانیان د خپلو ګټو دپاره کار کوي. دلته په کار دا ده چې افغانان په خپلو کې سره د هېواد د جوړولو دپاره سره لاس یو کړي او د نظام د تقویت دپاره او د نظام د پایښت د بقا دپاره سره فکر کړي. رایت څنګه شونې دی مثلا په یو نظام کې دغسې انارشي وي، مثلا عدالت غایب نه وي، څنګه عدالت شو؟ نو دا عدالت خو یوازې په دې نه کېږي چې که ته تر 2014 کال پورې دلته 1,06,000 بهرني قواوې په شمول د امریکایانو د نړۍ د نورو هېوادونو حضور درلودو، څومره امکانات، څومره تجهیزات دوی افغانستان ته ورکړل، څومره دوی زیانمن شو په مالي او نظامي لحاظ باندې، څومره دوی تلفات وکړ په بشري لحاظ باندې. خو بیا هم دا وطن که نن یو حده پورې 10,000 شاوخوا امریکایان دي، 14,000 شاوخوا امریکایان او د ناتو قواوې په افغانستان کې شته دي، دوی به موږ دا وطن زموږ دی، موږ به یې جوړو. خو د انارشیزم ختمول، د فساد ورکول، دا زموږ د نظام کار دی. په دې کې هر یو باید رغنده ګامونه واخلي تر څو موږ د اصلاحاتو او د پرمختګ خواته لاړ شو. که دا ټول خبرې موږ په بهرنیانو واچوو، خیر دا نظام بیا چا د دې نظام په جوړېدو کې مرستې بیا چا کړې دي؟ دلته په دې وطن کې اوس تاسو فکر وکړئ، دا کېدی شي ما یو ځل بل هم ویلی وي، استاد رباني چې کله چې امریکایان افغانستان ته راغله، یو څو ورځې بعد د روژې مبارکه میاشت وه، امریکایانو وویلې چې موږ د روزې په احترام او درناوي باندې موږ به دا جنگ لږ توقف کړو یا به آرام وکړو چې د روزې بې اعتنايي ونشي. استاد رباني وویلې چې تاسو هغه لوی لوی بمونه استعمال کړئ چې دوی بیا منظم نه شي، دوی ټوټې ټوټې وژي او له منځه لاړ شي. دا ما هغه استاد رباني وزیر چې تورن اسماعیل خان دی چې 14 کاله په دې نظام کې و، وزیر و والی و والی و وزیر. یو څو موده مخکې چې په هرات کې یوه غونډه جوړه کړې وه، په غونډه کې په نړیوالو باندې غږ وکړو چې دا نظام ناسالم نظام دی او دا یو لاسپوڅی نظام دی، په دې باندې باید مرستې بندې شي. نو ته 14 کاله چې ته په دې نظام کې وې، دا سالم نظام اوس چې ستاسو ګټې په خطر کې دي، تاسو ته صلاحیتونه او امتیازات نشته، تاسو ته ستاسو د چوکۍ چې تاسو ته په امتیازي ډول ورکړل شوی هغه تاسو نه اخیستل شوی دی، اوس په بهرنیانو باندې غږ کوي چې په دې نظام باندې باید مرستې بندې کړي. دلته زموږ اکثره سیاسیون چې هر څوک وو یا هر څوک دي، غیر د محدودو اشخاصو افرادو نه، نور ټول د خپلو شخصي او تنظیمي او سیمه ییز ګټو باندې مصروف دی. نو په دې کې خو به ملامتیا نه بهرنیان لري، نه یې ناتو لري، او نه یې اروپایان لري، او نه یې امریکایان لري، او برعکس دلته هر د خپل د ګټو د بقا دپاره او د ځان د خوندیتوب دپاره به دلته خپل د شپې د پیدا کولو دپاره، د شپې د پاکته کیدلو دپاره به دلته کار کوي. دا زموږ مکلفیت دی، د افغانانو مکلفیت دی، دا زموږ هیواد دی. دا چې همدا اوس هم حقیقتونه ووایي، که حقیقت دې ویلې په یو استقامت بل لګېږي، که بل استقامت کې دې حقیقت ویلې په بل بد لګېږي. دلته چې اجتماعي عدالت راځي او جنګي مجرمین محاکمه کېږي او قانون حاکمیت پیدا کوي، دا هم مبارزې ته ضرورت لري، هم کار ته ضرورت لري، تر څنګ وخت هم ضرورت لري. په یو ځل باندې ټول شیونه نه شي کېدی. تاسو فکر وکړئ چې د کرزي صاحب په اواخرو کې چې همدغه ښاغلی کرزی د دې امریکایانو په زور باندې راغی، قدرت ترلاسه کړ، د موقت انتقالي او د دو دورې انتخابي جمهور رئیس شو، بېرته همدغه کرزی چې دلته سیاستونه همیشه ضعیف مقطعي محدود سیاستونه احساساتي سیاستونه د ماغ امریکایانو په زور چې دی قدرت ته رسېدل، همدې امریکایانو سره دی روابط خراب کړو چې امریکایانو په موږ باندې مرستې بندې کړې. نن په دې ټول دوه درې کاله کې چې د اشرف غني یا د ملي وحدت حکومت رامنځته شوی دی، د امریکایانو سره روابط ښه شوی دی، مرستې جلب شوي دي. تاسو په جریان کې یاست چې په هغه وخت کې موږ ته روسي تیاری نه اخیستې، اوس موږ ته هغه امریکایي تیاری راکړې، نور قراردادونه موږ سره وکړو چې د افغانستان د فوج د مصارفو دپاره د کال تر 5 مليارده ډالره پورې موږ سره مرسته کوي. دا ټول شیونه له منځه تللي، ملي وحدت حکومت او خاصتا ولسمشر په دې وتوانېده
چې بهرنی روابط د نړیوالو سره ښه کړي او مرستې راجلب کړي او په اقتصادي او لویو سترو پروژو کې کار کړی دی. دلته یو تعداد اشخاص او افراد دي چې کله په بلخ کې غونډې جوړوي او کله په ترکیه کې جوړوي او کله په کابل کې جوړوي. دا هغه په دې بنیاد دی چې په دې نظام کې دوی اصلاحات راوړي، هغه په دې بنیاد دی چې دوی باندې امتیازات او بند شوي دي او د دوی ګټې په خطر کې دي. هغه څوکۍ چې دوی ته په امتیازي ډول باندې رسېدلي وو هغه پرې بند شوي دي. دغسې اختلافات او مخالفتونه او جنجالونه جوړوي، خو بیا هم دغه حکومت چې موږ تاسو د دې حکومت او د دې نظام طرفداران یو، دا انشاءالله چې د تقویه کېدو د پرمختګ په حالت کې دی، خو خلک او ولسونه هم باید خپل رسالت او مسؤلیت چې د افغان په توګه لري چې دغه نظام د بقا لپاره باید کار وکړو. هره ورځ موږ تاسو د دې شاهدان یو چې د افغانستان په مختلفو ولایاتو کې جنگ او جګړې ادامه لري. قرباني زمونږ ځوانان دي، زمونږ وسلوال پوځ دی، زمونږ سربازان دي، زمونږ منصبداران او ساتنمنان دي. دغه باید هدر لال نه شي او باید د دې نظام ملاتړ وکړو. تاسو فکر وکړئ حاجي صاحب چې وویلې چې موږ ټانګ نه لرو، توپ نه لرو، دې کې به شک نه وي، خو دې ته هم باید زمونږ پام وي چې تر 2014 کاله پورې دلته 1,26,000 امریکایان اوسېده او همیشه جنجالونو عملیاتونو شپنی عملیاتو د جنایت دوی مرتکب کېده. جنجالونه به د امریکایانو او د افغانانو په منځ کې بمبي. نن د هغه امریکایانو ځای زموږ وسلوال پوځ نیولی دی، زموږ غښتلي سربازان نیولی، زموږ اتل بچیان دي چې په همیشه په ګرمۍ یخنۍ کې د افغانستان په مختلفو ولایاتو کې چې هلته جګړه وي هلته هم دغه زموږ ځوانان چې دا سنګرونه وساتي او د دې نظام دپاره کار کوي. موږ کېدای شي چې ټانک ته هم ضرورت ولرو، توپ ته هم ضرورت ولرو، تیارو ته هم ضرورت ولرو. یو شی باید بل موږ مقایسه کړو چې دا مشروع نظام دی، دښمن ټانک نه لري، تیاره نه لري، توپ نه لري. موږ د هغوی په تناسب څو چنده لوړ امکانات او تجهیزات لرو، خو یوازنی شی چې موږ باید پرې کار وکړو او دا زموږ مسؤلیت دی چې په ځوانانو کې او خاصتاً په خپلو سربازانو هغه جنګي مورال او هغه د وطن پرستۍ احساس چې د دوی په اسانو فکرونو کې دی، دا باید لوست تر بلې موږ هم دوی تشویق کړو، ذهنیت باید جوړ شي، هغه احساس چې دوی سره د نظام د خوندیتوب لپاره هلې ځلې چې کوي دا باید موږ تقویه وکړو، ملاتړ وکړو. که همیشه موږ په خپل قواوو انتقاد کوو، موږ په خپل جمهور رئیس باندې هم انتقاد کوو، په کابینې په وزیر هم کوو، د ولایت په والي هم کوو، په وکیل هم کوو، خیر آخر د حل لارې چې ده موږ به کوم خواته ځو. مننه کوم. دغه مسله غواړم نګار صاحب سره بحث وکړو. نګار صاحب، عواقب څنګه وینئ دغسې مسله چې روسیه مداخله کوي، مثلا نغدې پیسې ورکوي، نظامي تجهیزات ورکوي طالبانو ته تر څو د افغان دولت په وړاندې وجنګېږي؟ وړاندې ویره دا وه چې افغانستان به د نړیوالو په وړاندې د نیابتي جګړې میدان ګرځي. اوس چې عملا دغسې راپورونه خپرېږي، عواقب څنګه وینئ د دغسې حالات؟ تاسې حضور ته عرض وکړم، په یو تهاد داخل نوی وطن نه دی چې آزاد شي، آزادي مغستې دلته قانون شته، یا شرعي قانون یا د دولتي قانون تطبیق نشته. خلک په خپل سر دي، په خپل سر دي، قانون بالکل تطبیق نشته. ما یو سړی راوړی صاحب، رابله د متهم په ځای باندې بندي کړی و، شته اوس هم د قیوم دا خبره اوري او د رئیس د محکمې به یې اوري. د خندا نه مړم، د خندا نه رابله دې بندي کړی و. دا مالته محکمه نشته، حکم نشته، نو ورځ په ورځ جرم زیاتېږي. یو هر سړی په دا په دې فکر کړی چې بس پیسه په څنګه رنګه پیدا کړي، ځکه مشان ګوري کنه، مشان ګوري چې په جهان کې پیسې موضوع ته کړی شو. په نظامي لحاظ باندې، په نظامي لحاظ باندې افغانستان به د چین و روس ایران د جهان مرکز ګرځي. یا ټوله مې مشته کړه، زه به مړی بیا راشه په قبر راته ودرېږه که دا شکل پاتې شي. چې ته چې ونه لرې، خو دا راغلی دی، هغه هم درپسې راځي. ته په زورو کې کوم کار راغلی؟ حالات څه په دې په دې په دې دوه څوله سکاله کې یو لخیره ته جوړ کو، په دې ونه سکاله کې یو باغچه ته جوړ کا. غیر د تمشو سبا تمشو، غیر د ته جنازې کې کې شوې ده، نور ته په دې جنازو منځونو باندې او په خیراتونو په دوا ورستو دي شو، چا ته رسیدګی نشو کولای. زما ارزدا دې چې مملکت کې قانون تطبیق نشي او نظامی قطار په خپل نه درې بل خصوص استخبارات، استخبارات به زمينه برابر شي. هغه امکانات چې ډاکټر نجیب ورکړي وو، باید ووي چې خاین غدار وطن فروش جاسوس چا پورې تړلی، باید تاته په یو میاشت کې رئیس جمهور ته سنپري یا پس سنپري جوړ شي. د هر مسلک کارکان، هر بان، سیاست مداران، تاریخ دانان، لیکوالان، تاریخ جرګه ماران دا ټول شي او د خاط په دې باندې کار وکړي.
او د هر څو چې تېنیږي باید د خا د اورګان فلټر شي تیر شي باید که وزیري که رئیس که باوغانی که مالیات تېنیږي هم باید د خا دغه نه باید تیر شي استخبارات زموږ په پوه نه لیدلې په پوه ورزیدلې بیچارهګان هغه سي ګرځي ډوډۍ خوري بېګا ته وګوره ډوډۍ اخلي پته یعنی ما د سور حساب سره خبرې وکړې دا خبره هم نه ده نو ما ته یې ویل چې امانت ته څنګه چل کړې مال استعفا کوم نوره ایسته مې استعفا نه شي هغه ډېرې خطرناک خبرې ما ته وکړلې چې موږ موضوع راورسوله دا امریکایانو ته څه مکوه دا کار موضوع راورسوله راغم په کور کې نه ولو بیا موضوع راورسوله په خوست کې بیا په کور کې نه ولو اوس ویلې پارلمان ته معرفي کړې په دې باندې پوه یو په دې باندې سره درېږو نه چې پوځ د خلک ټوپک د سره نه وي ډس پچې شي دې بازار ته دروم دا ښه مغازې ده غیران جیب کې نشته شخ کنه پچې شي اخلي ځې ساده افغاني تور دغه خسر کو باسته راکو کا چې ستا نظر قانون دی په دولت کې نیوي رشوت خپلوي بیا عدالتي ظلم علم په خپل بزمه کور زده سادي سیو شي سادي وای دا جهالت او دا ظلم به دومره قدرتمن شي لکه یو تیګه او د تیګي د پاسه دا علم چې سټاکه لکه میخ چوي دا دا میخ په دې تیګي نشي شیخ سادي ویلي همدغه حالت راته مکړي دورسان مجبور دي چې دا کار وکړي خلاص دا افغان بچو کې نظام دی افغان بچو خلاص ټول افغانان دي کنه تک جناب یادی چې وویل دا ساده کې پد خاط د فلټر نه تیر شي چې جاسوس نه وي چا سره ته وته وي خای نه وي بلډمونه پلاړ یو بوتل نه زوی نه بلډمونه لري دا به دېسته شي هغه ساده خو بچان د وطن راټول شي په یو لمسی سره کینی او د خدای هغه کلام هغه کلام نه چې حکمت یې او سیاف سیاف په کابه شریفه کې کړو چې موږ و چې دا کسان رزق کوو چې موږ ژوند دی آرام وکړي داسې قسم وکړي چې په دې وطن په دې ننګ او ناموس په دې افغاني پیغلو په دې ننګ او ناموس دې وطن باندې سربان یاد و چې موږ و خیانت نه کوو دا د حل لار جهان سره کرا تاسو چې سره یو که هند سره یو که ایران هم دغه ایران یې درکې در ترکیه سره یو که ځان ته خو زموږ سره امریکا د مور میړه دی چې موږ امریکا نه راغلي یو لښته راته ونیسو ول ول اسکار کې جوړ نه کړو یو باغچه جوړ نه کړه د شپې ټوله شپه دې تیاری زې زما یو شهید نه یم تکالی زما یو شي ته نه دی ته کاله زما یو شي ته دوا نه ورګه کوم یو چرته پیدا کی په نه پد شرط کرا ته چې تسلی دی تسلی او شپه ورې دا زما په کور باندې ته ورو ته ورو سرک دی دوه بجې د شپې درې بجې د شپې هتا څلور بجې د شپې ته ریزي تاسو کې ما ما تر پور راغلې چې 200 اتیا نفر په پښتو دغه شمالي کې په پغر کې د بدخشان کې تر کوي تاسو تلویزیونونه شل زره نه پرشو شل زره یا قوت زمرته بیروس تر وطن ته پیرو دی غمخره د تیلو غم څه کوي دی غم خورا دی ته نفر بیا راځه بس شروع څه کول په کار تاسو نظر په کار دا چا نظر په خپل ځای کې موږ ته مقدم دی کچیر ته د دې ځوانانو او د دې والدینو خاصه د پلار او مند هغه نیک نظر دی او دا پولیس او دا اردو دا نظام دی زه ته په دې میس کې نن د سینې نه خبرې نشو کولای دا د خلکو برکت دی د دې تر څنګ ام روسان کغواړي چې د داعش نزان پامن کې وساتي او طالبان سره مرسته کوي دا یو جاهلانه حرکت دی روسان به سالم حرکت وکړي که غواړي چې داعش له منځه شي د افغانستان نظام سره مرسته وکړي او په کار دا ده لکه چې همدغسې زموږ والدین او د کورنۍ مشران خپل اولادونه د وسلوال پوځ لیکو ته لیږي دوی نه مننه کوو د دوی د اولادونو نه مننه کوو او په کار دا ده چې دوی موږ همیشه ستاینه وکړو او ولس ته په کار دا ده چې همداسې خپل زامن وسلوال پوځ لیکو ته لیږي د نظام د بقا او د تقویت دپاره کار وکړي د پخوا په پرتله ډېر کار شوی دا چې څوک مني هم یې کور ودان که نه مني هم یې کور ودان د طالبانو په وخت کې موږ یو ټلیفون نه درلود چې د پېښور ته موږ ټلیفون کړی نن ډېر سهولتونه راغلي د قواوو تفیق کېږي د قواوې رامنځته شوي دي د افغانستان په وسلوال پوځ باندې سرمایه ګذاري شوی دی د افغانستان بیرغ د نړۍ په هر ګوټ کې رپیږي دا ډېر څه شوي دي دا باید موږ تقویه کړو او د تقویت دپاره لا پسې هم کار د شرق راډیو تلویزیون ډېرو قدرمنو لیدونکو کاردونکو دا وه زموږ نننۍ خپرونه تر راتلونکي بل نوې خپرونه چې بیا ستاسو په درنې خدمت کې حاضرېږو تاسې په الله سپارو خدای په امان